کراچۍ به شمول سیند صوبې نه په غیر قانوني توګه استوګن افغان وګړو د تلو سلسله روانه ده چې پکې صرف 8 ورځې پاتې شوي. دا د کراچۍ سراب ګوټ یوه کوڅه ده چې ترې په خصوصي توګه افغانستان ته بسونه روان دي او د کراچۍ په کچ په غیر قانوني توګه استوګن افغانیان د دې ځای نه روانېږي. همدغه رنګ د سراب ګوټ ټرمینل دی او که کویټه ماچګوټ ټرمینل هر ځای ګڼه ګوڼه په نظر راځي. په غیر قانوني توګه استوګن افغان وګړو له ورکړې شوې نیټه چې څنګه روزي کمیږي نو دغه رنګ د افغانیانو په مسلو کې اضافه کیږي. پریشانی ده، پریشانی له وجه وخت پوره ده کنه خلک مجبوره دي چې لاړ شي. څه وکړي؟ مجبوریت ده کنه خلکو ډارېږي چې سبا داسې نه شي موږ جیلونو ته واچوي. په غیر قانوني توګه استوګن افغاني وګړو سره سره هغه افغانیان هم روان دي کوم چې په باقاعده توګه سند هم لري. دغه افغانیان دریځ لري چې هغوی سره هم ناروا سلوک روان کړی شوی چې ترې مجبوره شوي دي او دا وطن پرېږدي. دلته کې اوس هغه خلک چې د چا سره نشنلټي ده، د چا سره کارډونه دي، د اقوام متحده ورکړي دي او په قاعده رجسټر دي، هغه خلک دا هم اوس په دې حالاتو کې ډیر زیات د اذیتو سره مخامخ دي، زیات په تکلیفاتو کې دي. اوس په دې کې ډیر د کارډ والا خلک دي چې هغې نه کارډونه وشلوي یا بژکې ته یا نه دی ته وغورځوي، ورته وایي چې بس تا نه هېڅ هغه نشته ته ځه. نو دا ډیره حقیقت کې یو دا خلک په خوب کې مشکلات کې غدا ډیر د پریشانۍ سره مخامخ دي. افغان وګړي وایي چې حکومت ته لږ نور وخت ورکول پکار دي چې دوی ته لږه اساني جوړه شي. کراچۍ نه د افغانیانو په تګ کې که یو خوا 8 ورځې پاتې شوي نو بل اړخ ته د دوی مسلې نورې سنګینې شوي او دوی سخت د مشکلاتو سره مخ دي. کیمرامین حدیث سره نعمت زاده، خیبر نیوز، کراچۍ.